રમારૂણું منگا تاسو باندې دی وخت کې یو غم راغلې دی. غمونه خو ډېر زیات دي، خو دا غمونه د خپل لاسه په موږ باندې راغلي دي. دا زموږ د ګناهونو انجام دی، دا زموږ د بدعملو انجام دی. اوس تاسو به زما په خیال باندې زما خو کم از کم تقریبا دغه دوه اویا درې اویا کیدی شي داسې څلور اویا کې روان شوی ما. زما دونه عمر دی، ما خو په خپل زندګۍ کې چرته کرونا بیماری کتلم نه و. تاسو کتلې کرونا؟ مونږ کم ځای کتلې وه. وایرس دی، وایرس دی، دنیا یې په غم اخته کړې ده. او زه به دا ووایم، بیماری خو الله پاک راوستې ده، او بیماری بوزیم الله. راوستلو والام رب دی، او بوتللو والام رب دی. کاله غواړي بغیر د علاج او بغیر د وای نه بهم لری کی، او کاله نه غواړي نو سره د علاج او سره د دوی بهم نه لری کی. نو دا بیماری یا دومره دا یا نه دا. خو زه به دا اوما چې دا قوم په دې مصیبت کې مبتلا کړی او پریشان کړی دی موجوده حکمرانانو دی. الک استا په سر کم سنډه خپې خدا چته کله وی پلانې ده کې دوه نمبر شل په کورونا باندې خو اوس را ته چا ټلیفون وکړو چرته یو ځای کې یو کس مړ شلو و یا هغه محله و هغه علاقې ټوله سیل کړله. هلکه څه دپاره؟ وی دې ده کې د کورونا بیمار و. هلکه لا تشخیص یا نه دی شوی چې دا بیماری شته نشته. ښه که په یو ځای کې په دې پاکستان کې زه د ورځې موږ وایو چې یو زر کسان مړ شو، نو د کورونا نه مخکې چې کوم دی په دې پاکستان کې د ورځې زر نه مړه کېدل، دا خو مخکې مړه کېدل. ولې هغه بیماری نه وي، هغه مرګونه نو. نو دا مصیبت په دې قوم باندې د دې حکومت د لاسه مسلط دی. دا د دې د عمل او د کردار نتیجه ده. دا د دې قوم د عمل او د کردار نتیجه ده. تا باندې څه شوي دي چې ته قوم په پریشانۍ کې اچوي؟ کله به وی د دې علاج نشته، کله به وی مونږ سره وسایل نشته، کله به یو ته سوال کوي، کله به بل ته سوال کوي مونږ له وسایل راکړي. تر کومې پورې چې الله ته دا قوم متوجه شوی نی، الله ته یې توبه نه وي اوښکې، او د خپلو ګناهونو بخنه د الله پاک نه اوښکې، زما دې په خدای قسمی چې دا عالمی وبا دا به همدغه شانې وي، او دا قوم به همدغه شي به پریشانۍ کې مبتلا وي. عجیبه کمال دا دی، مدرسې بند کړي، جماعتونه بند کړي. بابل اور دلته پولیس والا غریبان راغلي وو، وایي څوک موری سه مونږ شرمیږو، مونږ ته ځان هم بد ښکاره کیږي چې مونږ دا وایو چې یاره مدرسې بند کړي، مونږ دا وایو چې خلک د جماعت نن را دي. نو کله به وایي وی صرف فرض کوي په جماعت کې، او بیا منډه وه کور ته. نو بے شکا په دې کې شک نشتا چې سنت کول نفل کول په کور کې بهتر دی، په دې کې شک نشتا. خو هغه مسله ده، دی خود مسلې په بنیاد باندې نه وای، دی خدا وای چې ډیر وخت په یو ځای کې تیر نشي. کله به وای دا د جمعې دا مونځ چې دی دا په دو شفت بلډل مونځ کوي، کله به دا وای چې اجتماع مکوي، دینی پروګرامونه مکوي. یا لکه د عقل نه پاکو ته چې وای چې دو شفت کا، نو زه چې ما پسې مثلا سل کسان مونځ کوي او زه په شفتونو کې کما او پنځوس را باندې کوي، نو که دا کورونا بیماری یو بل نه بل ته لګي، نو ولې په دې پنځوسو کسانو کې یو بل ته نشي لګېدلی؟ ښه زه دا وایم، په یو کور کې به شپېته کسان اوسېږي، غټه فیملی بهوي، پنځوس کسان به اوسېږي. نو بیا دونه نر یې چې هر یو کس له ځان له ځای ورکه، ځان له ځان له کور وله ورکه، چې بس په هغې کې اوسېږي چې یو بل سره نه ملاوېږي. عجیبه غوندې مخول جوړ شوی دی. قوم ټول په غضب باندې اخته کړی دی. جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صرف د دو بیمارو ذکر کړی دی، د دو بیمارو. اغم حضور علیه السلام د اغه چا د پاره کړی دی چې هغه ضعیف العقیده سړی وي، عقیده کمزوری وي، چې د چا عقیده مضبوطه وي او دا یقین یې وي چې بیماری راوستلو والام رب دی، لرې کولو والام رب دی،
او د خدای پیغمبر فرمایي لا عدوا د یو کس نه د بیمارۍ لګېدل بلته نشته. د خدای پیغمبر خدا وایي د یو کس نه بیماری بلته نشي لګېدی، بیماری لګولو والا الله دی. او که د یو نه بلته لګي نو زه دا تپوس کوم چې دا کم کس ته په اول کې لګېدلې ده، کم کس ته دا بیماری په اول کې لګېدلې ده، دا راته وایي چې هغه ته نه چا نه لګېدلې ده. موږ د عقل نه کار نه اخلو، نه په شریعت ځان پوهیو، نه په دین باندې ځان پوهیو، نه په قرآن او حدیث باندې ځان پوهیو، او نه راکې خپل عقل شته دی. نو کله به یوه خبره جوړه کی، کله به بله جوړه کی. د مدرسو که د طالبانو دی که د طالباتو دی، هغه طالباتو د طالبانو سبقونه خراب کړل. الله پاک سری خیال لی د الله پیغمبر باندې خو به چې مشکل راغې او څه تکلیف به راغې، د خدای پیغمبر به ودرېدو دوه رکعته مونځ به وکړو. ولې حدیث پاک کې نه راځي؟ وګوره فضائل اعمال کې، فضائل نماز چې کوم دی، حضور علیه الصلاۃ والسلام کوم دا مانځه باره کې خبرې کړې دي، باقاعده حدیث پاک دی. کله چې نبی علیه السلام باندې څه مصیبت او تکلیف راغې، الله ته به متوجه شو، جماعت ته به لاړلو، دوه رکعته مونځ به وکړو، الله ته به سوال وکړو. نو د خدای پیغمبر مونږ ته وایي چې الله ته متوجه شه د مصیبت په وخت کې، جماعتونه آباد کړه، عبادت وکړه پکې. او مونږ وایو جماعت بند کا، مونږ وایو جماعت بند کا. کله به وایي دا خطبه چې ده وایي دا بس مختصر غوندې خطبه وایي او زر دا خلک رخصتوي. بابا که ما خطبه مختصر کړله نو دا خلک خو راغلي دي ناست دي کنه. نو یه د عقل نه پاک نو که یو بل نه بیماری لګېدلې نو چې دا څونه سات ما سره ډاس دي خو په دې کې هم ورته لګېدی شي کنه. که په نیمه ګنټه کې ورته لګېدی شي او په 45 منټ کې به ورته په 45 منټ کې به لګېدی شي او په 30 منټ کې به ګنډ شي لګېدی. چې دا بیماری یو بل ته لګېدی بیا خو په کار دا وه چې بس یو بل سره لږ هم مېلو شي، نو په کار دی چې یو لګي. حضور علیه الصلاۃ والسلام د ضعیف الاعتقاد خلقو د پاره دو بیماری بیان کړی دي، یو جزام بیماری ده او یو طاعون ده، وبا بیماری ده. نبی علیه الصلاۃ والسلام ارشاد فرمایي په کوم ځای کې چې طاعون بیماری لګېدلې وي نو هغه ځای ته مه ځه، ځکه ستا به عقیده کمزوري وي، یقین به دې خراب وي، ته به لاړ شي بیماری به ورته ولګي، ستا به یقین دا راشي چې دا بیماری ماته ځکه ولګېده چې دلته راغلی وم. نو مزه ورته. او چې کوم ځای کې بیماری لګېدلې ده او ته په هغه ځای کې یې موجوده او بیماری ولګېدله، د الله پیغمبر فرمایي بیا د هغه ځای نه وځمه، بیا د هغه ځای نه ځمه. نو یو دغه بیماری ده، یو جزام هغه بیماری چې د انسان د بدن د غوښه روسته شي او د غوښه دوړېږي، دغه بیماری ده. نبی علیه الصلاۃ والسلام د دغه دو بیمارو کې دونه ویلي دي د چا عقیده کمزورې ده نو هغه دغه ځای ته نه ورځي چې کوم ځای کې دا بیماری لګېدلې وي. باقي نور نبی علیه السلام فرمایي د یو نه بیماری بلته لګېدل نشته، او که لګېدې نو زما په خیال د ډاکترانو خو به ټول نه جوړو، دا به ټول نه جوړنو، ټول به نه جوړو، ځکه د ډاکټر تعلق د بیمار سره دی. بیماری قسمه قسم دي، دا اوس کورونا بیماری ده، چلو دا وایرس دی. نو دا وایرس یوازې دغه بیمار ته لګېدلې دي، ډاکټر ته نشي لګېدی، دا خو د ډاکټر ته هم لګېدی شي، دا خو چې څوک د خدمت کوي دغه بیمار هغه ته هم لګېدی شي. دا څه د خدای مصیبت دی چې دا خلک به اوس د خپلو خپلوانو په بیمارۍ کې د مدد کولو نه هم تېښته کوي. یو بیمار به وي، رشته دار به وي، چې هغه بیمار شوی دی، دی به وایي لکه ځان ته نه لرې ساته، پریدا چې دې که مري او که چوي هر څه چې کیږي خو ځان ته نه لرې که چې ته بیمار نشې چرته. دا د خدای مصیبت دی په موږ او تاسو باندې. نبی علیه السلام فرمایي بیماری کې دا تعدیت نشته، بدفعلی نشته. بعض خلک وایي دا اسره باندې نښه شو، دا سپیره شو را باندې، دا کور را باندې سپیره شو، دا سفر را باندې سپیره شلو، او دا دکان لا باندې سپیره شلو. نبی علیہ السلام فرمایي دا سپیره والی نشته، دا نشته دی. او نه داشتا دا فلانی مرغه دی، په عربو کې دا عادت و، د جاهلیت په دور کې عربو کې دا عادت و چې کله په سفر باندې تلو
نو کدا خی طرف تبا یو مارغ وال وتو ویدا سفر بختور دے او کچر تمارغ با گس طرف تا وال وتو ویدا سفر سپیر دے بیا با سفر لنتلو نبی علیہ السلام فرمائی دام نشتا چدا فلانی مارغ دے او کدا سفر پا دے پا خی طرف بانی زینو گنی بختور شلو او کپا گس طرف بانی زینو سپیر شلو دام نشتا او نبی علیہ السلام فرمائی پا میاش تو کم سپیر والی نشتا بعض بدبخت خلقی وی دا سفر میاش چاہ دا سپیر دا نبی علیہ السلام فرمائی دا سپیر والی نشتا ہاں حضور فرمائی سپیر والی نشتا او کچری وی نو پا درو سیزنو کی باو یو با پا خدا کی دا سڑی وادو کرلو پا خدا کی باو یو دا سڑی اس دی پا اغی کی باو یو مکان دی پا اغی کی باو خو نبی علیہ السلام فرمائی چی سپیر والی شتا ندا سرا او کوینو پا دی درو کی باو خو نشتا نو چی دا خدای پیغمبر وی نشتا او مون بیاوائی چی دا سپیر والی دی دا مکان نابان سپیر شو دا دکان نابان سپیر شو دا سفر نابان سپیر شو دا اللہ پیغمبر فرمائی دا خبری نشتا رے اللہ پاک دی مونگا تا سمجھ را کی اللہ پاک دی مونگا پوی کی دا مارونو یری گئے مری گئے ماں اسے زان پریشانہ کوئے ماں چھے خدای مرگ را وستی واللہ کدھا چاپلارم تینا منگ اخلاص کی کن اخلاص بم کی دو روز حضر کردن از موت روانیس دو روز حضر کردن از موت روانیس روزے کی قضا باشدو روزے کی قضا نیس روزے کے قضا باشد کوشش نکنت سود روزے کے قضا نیست درو مرگ روانیست شاعر فرمائی دو رضو کے دا مرگ نہ میرے گا یو پا آغا رض میرے گا چھ مرگ دے مقرر وی دا اللہ نا مقرر بھی نو میرے گا دکا چیسے ممبرے نو کتے یرے گی او کنے یرے گی پا غیم میرے گا او پا غور از میرے گا چھے مرگ دے مقرر نوی دکا غیبانے مری نا کتر جہاد میں میدان کیم نمرے پتا بانے کرونا بیماری ملے نمرے خانو اس منگا چھے سو چکو منگتا خدا پتا نشتا چھنن ما دا پار مر مقرر دے او یا ما دا پار مر مقرر ندے دا دے شاعر مطلب دا دے چھے پا یو رس کم دا مرگ نہ میرے گا خو یا با یو رس دا سیوی چھے تب امری مرگ با مقرری یا با یو رس دا سیوی چھے مرگ با نی مقرر او پا چھے مقرر وی بچکے گی نا چھے مقرر نی مرے نا دا دے وجہ نا خام اتمینو سے گے جماعت تم خا پارام باندھ راز ہے منزم خا کوئے پارام باندھ جمع سرے ہے کوئے کہ سنت کور کوئے بے شک سنت کور کے ثواب دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دخبل قرون قبرنا مجوڑوے چھ پاگی کی عبادت نہ کیگی کوے پکی منزنا نو بے شک منزنا کوے خو فرض لا پارا با قاعدہ جمعہ تو نتر اپن پکار دی اللہ تا متوجہ کی دل پکار دی خدے تا زاری پکار دا اللہ دا بیماری ختم کا دعا گان پکار دی دا قران تلاوت نہ پکار دی چھ مون تلاوت نہ کو او اللہ نو غوڑ چھ خدا دا مصیبت درا وست دی پاک رب دا مصیبت ختم کا واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین